ود چشتگی سلسلے ساز مالی و حضرتا پیر صاحب اختیار الملک ملگرو یولو العالم بالباع ملاک مالی و حضرتا پیر صاحب اختیار الملک ملگرو او د چشتگی سلسلے ساز مالی و حضرتا پیر صاحب اختیار الملک ملگرو یولو العالم بالباع ملاک مالی و حضرتا پیر صاحب اختیار الملک ملگرو او د مولانا محمد اشرف شیخ سلیمانی سرا جندی شو تیر علمی مادم مرشد لاسانی سرا چہرہ انور سینہ کو شاد جمالی و حضرتو پیر صاحب اختیار الملک ملگرو چہرہ انور سینہ کو شاد جمالی و حضرتو پیر صاحب اختیار الملک ملگرو د بټګرام بیا د پوړي د خورې په خر حضرت او د بټګرام بل د پوړي د خورې په خر حضرت یا رب تا جړا کړو د رب ذکر په جهر حضرت د ولایت خاوند وایم ازلی و حضرت پیر صاحب اختیار الملک ملگرو د چشتگی سلسلی ساز مالی و حضرت پیر صاحب اختیار الملک ملگرو لکا د گل غلط مسکائی پا لبانو راتنا لکا د گل غلطی مسکائی پہل بالو راتلائے شموات الورد جرگا دا پتنگانو راتلا شموات الورد جرگا دا پتنگانو راتلائے یا پا منبر ناس باو یو گلد پسر لیو حضرت پیر صاحب اختیار الملک ملگرو یولو العالم بالباع ملاک مالی و حضرتا پیر صاحب اختیار الملک ملگرو ید دیوبندی قابل استر سپا سالار سشو او د دیوبندی قابل استر سپا سالار سشو دا دمکیونا نو تویروال پلار سشو ید گنگوہی غلطا بکل جلالی و حضرت پیر صاحب اختیار الملک ملگرو پیر صاحب اختیار الملک ملگرو او پرنگ رنگ د کشمیری و بخاری گلو د غلام غوز زاری وشان اثری گلو و د غلام غوز ہزاری وشان اثری گلو یدتان وشان مصنب بل ازلی و حضرت پیر صاحب اختیار الملک ملگرو د چشتگی سلسلی ساز مالی و حضرت پیر صاحب اختیار الملک ملگرو دا سید حاجت رنگ د امام دامین مصداقو یدا د مفتی بل عبدالحق سگلور المصداقو تقریر تحریر کی دم رویم لا مثالی و حضرتو پیر صاحب اختیار الملک ملگرو د چشتگی سلسلی ساز مالی و حضرت پیر صاحب اختیار الملک ملگرو ایتنا پیدا لک باران پا اردیار خوریدو او تین پیدا لک باران پا اردیار خوریدو
د رحمت ابر کلا کلات باران وریدو د ننګ په وخت کې غزنوي او ابدالي او حضرت پیر صاحب اختیار الملک ملګرو پیر صاحب اختیار الملک ملګرو د مولانا محمد بلال والد مرشد هم ددو یعنی د مولانا بلال صاحب والد محترم او د دوی پیر و مرشد مربی د مولانا محمد بلال والد مرشد هم ددو د قالو حال اوس لاس بدلار کی قاید ومددو سوری د سر مولوی هلال شان نگیالی و حضرت پیر صاحب اختیار الملک ملګرو پیر صاحب اختیار الملک ملګرو د چشتگی سلسلی سعدی مالی و حضرت پیر صاحب اختیار الملک ملګرو پیر صاحب اختیار الملک ملګرو د چمن تال د ګلونا ران لاړو خدای سی کلی مخنا ران لاړو خدای خبر ک پسدو کی بیا پیدا شي ډګ د علم عمل غرنا ران لار حنفی دیوبل دیگتی چی پکڑو پخروی آغا لڑلڑی دستارونا رانلار بیا د شاه ولی الله نارا پدی خوا ید علوم ډکانونا رانلار درته او بس دایم صرفی د خپل دهر عبدالحق مفتی لالونا رانلال غلام غوز هزاروی هم پاتی نشو د عظمت آغا سرونا رانلال شاہ منصور شیخ القرآن بکم زی گورو چلتا پھرتا تفسیرنا رانلال تورنگ زی بابا جی مردی مجاہد نائرہ تکبیر آوازنا رانلال درداگی حمداللہ جان ام پاتل شو دا منطق کتابنا رانلال حضرت شیخ مفتی فرید دا علم کانا شت جسمنا خروحنا رانلال ڈاکٹر شیخ شیر علی شاہ شیخ حسن جان بجلی گر شخصیتنا رانلال رانا شیخ سمع الحق بسنگیر شی پا نبی باندے ننگونا رانلال
روحانی طبیبان غم په سفر لاړو اید روحلو علاجنا ران لاړ پیر سباق بابا جی حاجی محمد امین تل پجبو درودنا ران لاړ حضرت شیخ ہزاروی عزیز الرحمن دسلوک دنگ مینارنا ران لاړ پیر صاحب اختیار الملک مرگی پناکو پمرگی بہار وقتنا ران لاړ پیر صاحب اختیار الملک په سفر لاړو پمرگی بہارنا ران لاړ کاش چې یو ځلی خو بیا اغا وخوی اسرار جاڑم تیر وقتنا ران لاړ کاش یو ځلی هم بیا بس اغا وخوی اسرار جاڑم تیر وقتنا ران لاړ د چشتگی سلسلی سازی مالیو حضرت پیر صاحب اختیار الملک ملگرو یولو العالم بلعبا عمل کمالیو حضرت پیر صاحب اختیار الملک ملگرو پیر صاحب اختیار الملک ملگرو رورد جناب امیر محمد ترو د گل پخرو دل رورد جناب امیر محمد صاحب ترو د گل پخرو دل یا پخلو پاو موریدانو حضرت ډیرو میل پخلو پاو موریدانو حضرت ډیرو میل وشاعر اسرار شاعر اسرار وخد اریو تریالیو حضرت پیر صاحب اختیار الملک ملگرو د سلسلی و د چشتگی سلسلی سازی مالیو حضرت پیر صاحب اختیار الملک ملگرو یولو العالم بالبا عمل کمالیو حضرت یا پیر صاحب اختیار الملک ملگرو